سلامونه یارانو، پیر صاحب، بہرحال په دې وطن کې پیران او د قصې خوري زیات دي، او دا داسې موضوعات دي چې په دې باندې بنده مافي ضمیر هم سم نشي بیانولی. هغې وجه بد قسمتي دا ده چې دلته کم سیز د مذهب سره وتړلی شي، نو بیا که ته سمه خبره هم کې، حق خبره هم کې، د خدای او د خدای د رسول د تعلیماتو مطابق خبره هم کې، نو یعنی یو روخ پکې دایي چې خلک منفي انداز کې اخلي، خلک دا ګڼي چې ګڼي ته مخالفت کوي. نو اسی داسې مخکې پېښور نه به یو پیر راته سوات ته او بیا دیر ته او دغه دمونه او دا لوی چکر روان. اوس ملا علي کردستاني صاحب چې کوم دی، نو هغه پاکستان ته تشریف راوړی دی، او داسې ویل کېږي چې هغه د ډیف ډم چې کوم دی دا ړانده کاڼه چې دي بد نصیبي ده بهرحال، د هغې خپل ساینسي وجوهات هم کېدای شي د هغې علاجونه کوي. نشو ویلی والله عالم، زه به غواړم ستاسو نقطه نظر هم واورم، خو خپله خبره به بهرحال څه په مهذبه طریقه باندې مخې ته کېږدم ستاسې. دا ده چې زما خپل دا خیال دی، زما د لږ ډېر علم مطابق الله تعالی د دنیا دا نظام چې کوم دی، نو دا د خپلو سنتو مطابق چلی. هغه سنت چې مونږ ته وایو د خدای سنت، مطلب قوانین قدرت چې کوم دی، لاز آف نیچر، معجزې او کرامات چې کومونو، هغه معجزې د پیغمبرانو سره وابسته وي. مونږ ټول په دې عقیده یو کلکه چې پیغمبرانو سره داسې انهونی، هغه برخلاف فطرت یا د ساینس برخلاف سیزونه کېدل د عامو انسانانو دپاره داسې، چونکې د قوانین فطرت سره سمون نه خوري، د فطرت چې کوم قوانین دي په هغې باندې یعنی نشم ویلی. زه بهرحال زه ډېر په ساینس هم ډېر ښه نه پوهېږم، مونږ ته خو حقیقت ښکاري. نو او داسې ده، ما ته هم حقیقت لکه داسې نه، حقیقت خو راته نه ښکاري. بیا هم زه د ساینټیفیک توضیح او تشریح طلبګار بیم بیا هم، خو داسې ده چې اپیرنټلی د ویډیوز کې یعنی ما او ملګري په خبره کوله چې څنګه ماشومان بیا څنګه داسې اسټبلش ډرامه کوي. البته خطیب نومي یو ملګری دی، ډېر ښه لیکوال دی او په سپیشل ایجوکیشن کې اکسپرټیز دي. دغه سپیشل ایجوکیشن مطلب دا چې کوم سپیشل پرسنز دي، بالخصوص دغه چاړاګان او ړانده یا کاڼه، د هغې دپاره په ایجوکیشن کې ایجوکیشنسټ دی او فکر کوم د نوخار دی. نو هغه یو ډېر زبردست آرټیکل بلاګ په دې لیکلی دی، زه به دغه دوال نه دلته شریک هم کمه، دا هغه خپل یو نقطه نظر دی. سره د دې چې د دم نه او د قرآن پاک د تاثیر نه او د دې خبرونو انکار نه شي کېدی، مګر یو ځل بیا دا ده چې سیزونه کېږي هغه د فطرت د اصولو مطابق کوي. که خدای پاک هم سیزونه کوي، نو هغه د فطرت د اصولو مطابق کوي. مطلب آسانۍ سره دا چې دې موبایل د اوچتولو دپاره مثلا ما ته د دوه نیوټنه پاور ضرورت دی یا فورس پکار ده چې په ما کې وي، دوه نیوټنه طاقت ما کې وي، نو زه به دا اوچتولی شم، دا موبایل به نیولی شم. او دغسې که زه مسلمان یم هم او دوه نیوټنه زور لرم، نو دا موبایل به زما نه اوچتېږي. او که زه سیک یم او زما لاس روغ وي، او مطلب هغه پالج زده نه یمه، او زما لاسونه زما اعصاب زما ریفلکسس کار کوي او په ما کې دوه نیوټنه زور وي، نو که څوک هندو دی که څوک سیک دی، یعنی دې ته وایي قوانین قدرت یا قوانین فطرت کوم چې خدای تعالی وضع کړي دي. نو څه ویلی شو، ځکه چې اپیرنټلی په ظاهر چې کوم مونږ ویډیوګانې ګورو، اوس د دې شاته مقصدونو باندې هم خبره کوو، خو چې کوم ویډیوګانې مونږ ګورو نو په هغې کې داسې ښکاري چې او خلک راځي او رینډم خلک راځي او ماشومان یي، د ماشومانو نه دا تمه کېدل چې هغوی به سټیج ډرامه وکړي، هغوی به اسټبلشډ غوندې ریئکټ کړي. نو دا هم بیا لږه ډېر زیات هغلته سړی حیران شي او کنفیوز شي چې خدای پاک دې کې څه ویم. خو مونږ یو ساینټیفیک غوندې خبره کولی شو، ځکه اوس کرامت چا سره شته او نشته. هغه سبجیکټډ دی ویریفیکیشن ته، یعنی چې په خپله یو سړی وګوري چې هغه واقع شته، او چې څو پورې هغه په ویریفیکیشن نه یې کړی بنده، هغه تحقیق او تصدیق یې قانع نه یي په هغه سیز باندې، په خپله سترګې لیده لیسل خبر کل معاینه، خبر د معاینې فشان نه دی، اوس اورېدو خبرې دي. نو بیا سړی بیا په کار ده چې مونږ په ساینسي توضیحاتو یقین وکړو، یعنی یو سیز دی هغه ما ولیده په خپله باندې چې خلاف فطرت وشو، یعنی انایکسپیکټډ دی یا میریکل دی وشو، یا مطلب آل آف دا سڈن، یعنی د اگینسٹ نیچر آل آؤٹ، که نه نو هغه وشو ټیک ده.
په عمري خوب چې وده دي نیم ړانده دي نیم کاڼه دي پښتانه دي په عمري خوب چې وده دي پښتانه دي. دغه شاهد خان او بل ملګري ډېر ښکلي شعرونه د موقع مناسبت سره دلته پوسټ کړو. زما ستاسو ټولو نه غوښتنه داره زه به ستاسو کمنټس راخلم. شکیل وروره ډېر زیاته مننه او محمد اشتیاق ستا هم ډېره مننه. نو که پخپله موږ یو څیز داسې لیدلی نه وي نو بیا پکار ده چې په هغه اصولو باندې اعتقاد وساتو، یعنی یقین وساتو، کوم چې د فطرت اصول دي، کوم چې د ساینس اصول دي. اوس دا ړانده کاڼه چې کوم دي نو دا څوک چې خبرې نه شي کولی چاړهګانې، نو موسټلي هغه د هغه د دماغونو داسې دغه نیورانز د نرو سیستم کې داسې مشکلې چې هغه اورېدی نه شي او د اورېدو نه زیاتره داسې چې د نه اورېدو په وجه باندې بیا بنده چې څه اورېدلی نه وي نو څه به ووایي. دا هم یو خبره ده او ځینې داسې جنون کیسونه چې هغه یعنی دې ته یو ایډیالوجسټ دې په حساب باندې ډېر زیات ښه پوهېږي او ریک ټینګر کوي. او نو دغه وجه ده چې څوک خزبوک ما یادی نو بس نشم ویلی خامخه کیږي خاصوک الله نام سره. دا خبرې هم غلطې دي چې څوک د الله نوم سره مینه لري نو کمنټ لایک کوي، داسې مناسب نه ده. دا یو دا بلف دي او د دې بلف نه بیا خصوصا د مذهب په نوم باندې دا بلف کول، یعنی دا په تصویر لایک کوي دا. او که تاسو مسلمانان یې نو ماشاءالله ولیکئ نو دا ډېر زیات لکه کیډینګ غوندې. یو زه مسلمان یم نو زه د دې ثابتولو لپاره ما ته آنلاین په فیسبوک کې د سرټیفیکیټ ضرورت نشته. زه پوینټ پیاو نو دومر صاحب حافظ دومر صاحب زما زه پوینټ مانی څه ویلی شم. ما وړاندې ذکر وکړو چې بد نصیبي داره چې مولا علي کردستاني دې معاملاتو باندې خبرې کول، چونکې دلته چې ښه بزنس کې او بس لکه خلکو د تنقید نه ځان بچ کې او په خلکو باندې خپل سیزونه خرڅول غواړي نو بس د مذهب په اړه کې کوه، د مذهب نوم واخله او بیا چې څه هم وایي نو خلک به د خلکو خوله به بندي او د خلکو خوله به په اسانۍ سره بندولی شي. ګنې ادروایز زه یو پرګمیټیک غوندې د عملي ژوند یو کس په دې خبره کلک اعتقاد ساتم چې سیزونه د فطرت د اصولو مطابق کېږي. او دغه ډېر زیات پیرون هم را روان دي. نو دا چې کوم دي نو داسې ماته امکان زما خپل دا خیال دی، زه ډېر په بخښنې سره ماته څه امکان دغه ایډیالوجي په بنیاد باندې یا د کوم دا انساني د خبرو نظام چې دی د اورېدو د ویلو چې کوم نظام دی نو د هغې کې په حساب سره د هغې تناسب سره د هغې په کلکولیشن سره زه دا ویلی شم چې دا پاسیبل نه ده. یعنی کېدای شي علاجونه خو هغه پراپر هغه مسله ایډریس شي، هغه ریزن او هغه کازز چې کوم دي چې کوم وجه نه سړی خبرې نشي کولی اورېدی نه شي، نو که هغه ایډریس شي او هغه عصبي نظام بحال شي د مزغو او د ژبې ترمنځ د مزغو او د غوږونو ترمنځ که هغه ایډیالوجي هغه ټول سیستم چېرته په مصنوعي طریقه هم بحال شي نو بیا بنده کولی شي چې واوري. خدای دې نه کړي چې داسې په کورونو کې داسې تکلیف دې عمل وي که داسې انسانان وي سپیشل پرسنس وي. او ساينس د جنیټک ساينس په مدد باندې دا مسلې چې کوم دي نو دا ډېرې زیاتې ورکم کړي دي په مهذب معاشرو کې یا په ساينټیفیک چې کوم خلک په ساينس باندې یقین ساتي. یقین مطلب دا چې په عملي ژوند کې د فایده اخلي او دا هم د فطرت د اصولو سره سم دي. دا ساينس د هر څه دا هم څه هغه نه دی څه د دین یا د مذهب د تعلیماتو خلاف نه دی، دا هم دغه ساينس د اصول هم دغه لوی خدای پیدا کړي دي. نو په کار ده ډېر خلک چې په دغه یعنی هغه جنیټک ساینس باندې ګوري او هغه ډی این اے ټیسټ او بیا د وادنه مخ کې روسته هغه ټول چکر چې کوم دی نو خلکو ډېر ځان ژغورلی دی. دا قسم بیماری پیدایشي کېدل اوس ډېرې زیاتې کمې شوي دي. دا بېله خبره ده چې په تړ وړ کې یا په پاتې ملکونو کې نه صرف دا بیماری سیوا دي بلکې دې سره تړلي اعتقادات هم سیوا دي. اعتقادات مطلب دا چې انسان چې مجبوره شي نو هغه بیا ریفیوج اخلي او تیښته کوي او هغه ته په هر څیز کې یو اسرخ کوي. موږ او تاسو په خپله که خدای مکه کوم مشکل کې پرېوځو نو بیا په دم او په هر څیز باندې زموږ یعنی په داسې پیرانو عاملانو باندې او پلانې سرحدي او دا په دې باندې بیا زموږ یقین نازي مجبور دی انسان. نو په دې معاشره کې واقعي لږ موږ اسانۍ سره بیا ښکار کیږو. دا بهرحال خبرې شته نو زه به نور څه ویم تاسې نه اورېده غواړم. جم جم مکه وه پوینټ ته راشه. دا کامران وایي چې جم جم مکه ونو ما خو مخکې وویل چې یاره بس په دې بعضې موضوعاتو باندې دومره پراخه سړی نه شي غږېدی. الله ته پاسیبل ده، الله ته فاسیبل ده. خو زما هم دغه ما په سټارټ کې ته وویل چې پاسیبل ده، خو دا دنیا الله تعالی د خپل فطرت د وضع کړی شوي اصولو مطابق چلی نو پاسیبل خو هر څه دي خو ظاهره